په لغمان کې د شوروي اتحاد د سرو پوځونو د وتلو د 23مې کلیزې په مناسبت غونډه ترسره شوه. نن د سې‌شنبې په ورځ د دلوې په 28مه نېټه د ولایت مقام مالی او اداري مرستیال پوهنوال ډاکټر خواجه محمد اسامي د بیلابیلو ادارو مسؤلینو د مرکز ولسوالیو په کچه قومي مشرانو دینی عالمانو مجاهدینو او د ګڼو نورو ولسونو پښتون کې د روسانو د ماتې ورځ ونمانځل شوه. د لغمان ولایت د قومونو قبایلو چارو امیر نقیب الله نیازی د ناستې ګډونوالو ته د ښه راغلاست تر څنګ وویل چې له نن څخه 2 کاله وړاندې له افغانستان څخه د جهاد سپېڅلو مجاهدینو روسان وویستل او د همدغو مجاهدینو په قربانۍ سره اوس مهال لاسته راوړنې نظام او خپلواکه اداره لرو. هغه دغه راز یادونه وکړه چې د قومونو قبایلو چارو وزارت د هیواد په کچه درې لیسې لري چې دوی غواړي اړمنو زده کوونکو ته پکې د زده کړو زمینه برابره کړي. د ارشاد حج اوقافو رئیس د قرغیو ولسوالۍ د قومونو د یووالي سرتاسري شورا په استازوالۍ قومندان محمد اسف هوتک، بابا خان نیازی، حاجي شمرت خان، معلم تورجان، ملک حضرت الله بمبار، قدرت الله رحیم او عبدالقدیر نقی خیل په سره د اړوند موضوع په اړه هر اړخیزې خبرې وکړې. ویناوالو دغه راز د مجاهدینو د بریا، د روسانو د ماتې او د دغې ورځې په اړه خپل نظریات شریک کړل. دوی ویل چې د مجاهدینو په قربانۍ او سرښندنو سره د وخت قوي ځواک مات او ناکام له افغانستان څخه وشړل شو. د دلوې د 28مې نېټې د نمانځنې په دې مراسمو کې ویناوالو له ټولو مجاهدینو څخه غوښتنه وکړه چې له اوسني نظام او امنیتي او دفاعي ځواکونو څخه ملاتړ ترسره او یووالي ته کار وکړي. قومي مشرانو له هغو وګړو څخه چې د جهاد په سپېڅلو مجاهدینو پسې سپکې سپورې وایي ترې غوښتنه وکړه چې دوی جهاد د رب جل جلاله د رضا او د خاورې د استقلالیت لپاره ترسره کړي او هیله ده چې خلک په یوه او بل نوم مجاهدین یاد نه کړي. د لغمان مرستیال والي پوهنوال ډاکټر خواجه محمد اسامي خوښي وښوده چې د مجاهدینو د بریا او د روسي ښکېلاک ګرو ځواکونو د ماتې ورځ نمانځنه کې برخوال دی. هغه وویل چې له نن څخه 2 کاله وړاندې په همدې ورځ روسان له افغانستان څخه د مجاهدینو په قهرمانۍ او د ولس په ملاتړ ټیټې سترګې وشړل شول. مرستیال والي زیاته کړه چې د مجاهدینو او د شهیدانو کورنیو یووالي اتحاد له نظام او امنیتي ځواکونو څخه یووالي ته به خپلې هڅې چټکې کړي. نوموړي د دې ناستې له ګډونوالو څخه غوښتنه وکړه چې له حقیقي جهاد وروسته دې په اتحاد سره د قلم پاللو او خپل نفس سره هم د مبارزې لپاره کار وکړي. اسامي ولسونه له حکومت سره مرستې ته راوبلل تر څو یې په سیمو کې ورته هر اړخیز خدمات وړاندې شوي اوسي.